बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्वार्क्स क्वार्क्स یو ډیر اهم ټاپک، انتهایی اهم د امډیکیټ په حواله سره، خاص کر د بلینکس په حواله سره، ام سی کیوز په لحاظ سره. کوارکس د کوارکس دا نوم موږ بار بار ریپیټ کو په دوه دریو ځایونو کې، خاص کر هیډران فیملی کې چې څومره هیډران فیملی د چاغه کې راځي میزونز او بیریانز، دا ټول د کوارکس نه جوړ دي. نن موږ لږ په ډیټیل وپېژنو چې دا کوارک په اصل کې څه دي. دا هم یاد وساتئ، دا اکچوال هغه بلډینګ بلاک اف میټرز دي چې دنه سټارټ دا هم ایلیمنټ دي، دا به چانه جوړ نه وي. همدا به هم په یو ځای کې زه ووایم چې بیا په الکترون کې او په کوارک کې څه ډیفرنس شو، ډیفرنسز څه دي. ښه جي، کوارکس according to quark theory, quarks are the basic building blocks of the hadron family. څه مطلب؟ hadron family basically چې د چانه جوړ دی هغې ته کوارکس وایي. نو که ما دلته کې لیکلی چې هیډران فیملی، نو د هیډران فیملی زما مطلب دی میزانز او بریانز. ام سی کیوز دا شو، څومره چې هیډران فیملی ده، که هغه بیا بریان دی او که میزانز دي، دا ټول د چانه جوړ دي؟ د کوارکس ده. Quarks model is based on the following assumptions. دا یو څو خبرې به یاد ساتو د کوارکس په باره کې. 6 different quarks دي، شپږ کوارکس دي، هغه وپېژنئ. زه به یو سیکوینس بیا جوړ کړم. اپ ډاون، نو داسې یاد وساتئ، اپ ډاون. دوه دا یاد وساتئ، ټاپ باټم. جدوه یاد وساتئ، سټرینج او چارمډ. اوورآل شپږ کوارک شو. داسې به ووایم، اپ ډاون، ټاپ باټم، سټرینج، چارمډ. ټوټل څو کوارک شو؟ شپږ. up represented by U, down D, strange S, bottom B, top T, charmed C. sequence wise کا گورئی میں دیسی یاد کئی، کترے ٹاپ نو باٹم، کسو کوئی اپ نو ڈاؤن، کسو کوئی strange نو charmed. دیسی یاد ساتل غواړي. مخکی according to anti matter theory موږ دا ویلو چې دا هر یو پارټیکل به انټي پارټیکل ایگزیسټ کیږي. نو کوارکس هم پای کې انوالو دی په هغې لوجیک کې. ګورئ، نو که ته وایې زما سره کوارک شته، کوارک، نو ستا سره به انټي کوارکس هم وي. ایز ا ریزلټ چې رایوځای کېږي نو نیټ افیکټ یا نیټ چارج به تاله بیا زیرو درکوي. نو څنګه چې د انټي پارټیکل تیوري ده چې د هر پارټیکل انټي پارټیکل دی، د هر میټر انټي میټر دی، دغه شانتې به د هر کوارک انټي کوارک کی. For that cause, for every quark there is corresponding anti-quark. Sir, زه به لیکم څنګه؟ same letter with bar او ټکې به وي anti، داسې به وایو. same letter with the A, B, R over، داسې به وایي same letter over a bar over it. For example، داسې به وایي anti up، anti down، anti charmed، anti strange، anti bottom او anti top. ټوټل څو کوارک شو؟ 12. ټوټل 12 شو اوورآل کا اخلو. ولې؟ که شپږ کوارکس دي نو متعلقه شپږ انټي کوارکس دي. اوورآل دا شو. که تاسو پې بار نه وایې، اپ ډاون چارم سټرینج باټم ټاپ، انټي اپ انټي ډاون انټي چارم انټي سټرینج انټي باټم انټي ټاپ. تاسو ما بار بار به دا خبره کولې. کوارکس پر یوځای کېږي په تریز کې. دا ام سی کیوز دی، په کتاب کې هم دی، په امډیکیټ کې به تم راځي. نوره خو ستا خپله خوښه ده. کوارکس کمباین ان تریز، درې به رایوځای کېږي ټو فارم بریان فیملی. فار ایگزامپل پروټان، نیوټران اینډ سیګما. دا پکې هم یو پارټیکل دی، ښه، سیګما ایټسیټرا. البته انټي کوارک آلسو اوس که څوی سر درې خو به رایوځای شي نو متعلقه بریان کې به یو څوک جوړ کړي. نو ټیک شو که نه؟ متعلقه درې به رایوځای کېږي چې د هغه انټي به جوړوي. لکه فار ایگزامپل اوس به دلته کې تاسو ته ووایم، لکه په دې کې درې رایوځای شوي چې پروټان یې جوړ کوي. نو چې کم رایوځای شي، لکه فار ایگزامپل را به شي یو یو ډي،
اپ اپ ډاون. نو بیا چې د انټي پروټون جوړیږي نو انټي اپ او انټي ډاون دا کار ریسپانډینګ هغه درې بر یو ځای کیږي په انټي فارم کې دا هغه انټي پارټیکل به جوړي. ماس پیسې می چارج وایز به اپوزیټي هغه کې دی. Quarks combine in threes to form baryon, proton, neutron, sigma. And anti-quarks also combine in threes to form anti-baryons, for example, anti-proton, anti-neutron, anti-sigma, etc. بل یو MCQs دا خو د یو فیملی خبره شوه بریان فیملی. Quarks combine in twos دو بره یو ځای کیږي دوه with anti-quark د چې کوم فیملی جوړه هغه ته میزانز وای یو به کوارکی یو به انټي کوارکی. لکه مثال در کوم داسې به یې کې دی که یو اپ ته نو بل به ورسره انټي ډاوني. هسې دا خبره لږ واورئ څه په کورس کې شته نه خو که یو ډاوني نو بل به انټي اپي. دا ورته زه په یو بل ځای کې ایکسپلین کوم چې دا ټول چې اکثر جوړ شوي دي تقریبا دا د اپ او د ډاون نه جوړ شي. په شپږو کې د دوه نه ډېر جوړ شي د چا نه اپ او ډاون او یا انټي اپ او انټي ډاون. د څه لوجیک را روان دی دوی په کلر چارج کې ایکسپلین کوم نو اکثر د نه جوړ دي چا نه اپ ډاون یا انټي اپ او انټي ډاون. نو الته کې دا قصه شوه پروټون او نیوټران چې جوړېدو نو درې بره یو ځای کېږي. څو بره یو ځای کېږي که د هغه انټي پارټیکل جوړېږي درې به د هغه انټي را یو ځای کېږي په میزانس کې به دوه را یو ځای کېږي خو دوه به داسې یو به کوارک یو به ورسره انټي کوارک هغه مې نه دی ګوره ویلی بل به او عام طور باندې اپ نو انټي ډاون نو انټي اپ ایټسټرا. مخکې دا نه میزان خبره شو سو د کتاب یو بلینک هم دی. په هر یو کوارک باندې یو چارج دی نو د هغې جدا MCQs راځي. نو زه به کوشش کوم چې داسې ولیکم کټ ځان ته یاد ساتئ CUT کټ. په دې کې ما درې را یو ځای کړل او درې هغه چې د نوم په لحاظ سره هم لږ های حیثیت لري لکه فار ایگزامپل چارم خوبصورت اپ اوچت ټاپ اوچت. نو دا وګوره ته کنه نومونه هم داسې دي چارمډ اپ ټاپ. نو چارج به یو پازیټیو وي او غټ چارج به +2/3e. څه مطلب دا الکترونیک چارج کې 2/3 مطلب یو خو پلس ته یاد وساتئ دا کم کټ ته ها دا زما مطلب ګوره هرګز دا نه دی چې د دوی په جمع چارج دا برابر دی. زما دا مقصد ګوره نه دی هغه ما د پوه کېدو لپاره داسې لیکلی په ده باندې جدا دا چارج دی په ده جدا دا چارج دی په ده جدا دا چارج دی انډیویجولي ان ټرمز اف الکترون دا جدا جدا. د دې یو بل مطلب هم راووتو د دو دا هر یو چارج د الکترونیک چارج نه کم دی. ګورئ که څوک وایي په یونیورس کې د ټولو نه کم چارج په چا دی په کوارکس. په چا باندې دی په کوارکس چې د الکترون نم کم دی. دا وګورئ که نه 2 چې په 3 ډیوایډ شي 0 something اف چارج اف الکترون د الکترون نم کم هو. البته مسله پکې دا ده الکترون هغه د ټول نه کم چارج دی چې انډیپینډنټلی اوسېدی شي یوازې. کوارکس په ځل په بل تیوري کې ټیم کوارکس یوازې نشي کېدی. کوارکس په د چا سره ملګری کمباین وي اله وي د انډیپینډنټ نه ایگزیسټ کېږي. نو دویم MCQ شو په نیچر کې د ټولو نه وړوکی چارج څوک دی کوارک. که څوک داسې ووایي په یونیورس کې د ټولو نه وړوکی مقدار چارج خو چې هغه یوازې اوسېدی شي هغه الکترون دی. هغه څوک دی الکترون. د چارج د الکترون د چارج نه کم دی خو یوازې نشي اوسېدی کمباین وي. کوارکس په یوازې نه وي ته چې کله کوارک ایکسپلین کوې نو دوه را یو ځای شوي درې را یو ځای شوي یوازې به دی چې څه جوړی دی به یوازې نه وي دی انډیپینډنټلی نه ایگزیسټ کېږي دی یوازې نه ایگزیسټ کېږي. ها BDS هم یاد وساتئ BDS هر سړی پیژني. BDS څه کومه BDS کومه BDS مطلب نو په دې کې هم درې را یو ځای شو باټم ډاون سټرینج نومونه هم دغه دي باټم ډاون سټرینج ناشنا ایټسټرا. نو د چارج به څومره -1/3e -1/3e. ښه جی مخکې یاد ساتئ که یو کوارک دی او د هغه انټي کوارک دی نو انټي کوارک کیریز ان ایکول اینڈ اپوزیټ چارج ټو اټس کارسپونډینګ کوارک. زما د خبرې مقصد دا دی که ته ماته وایې چې په لیټ سپوز
په اپ چارج باندې په اپ باندې چارج دی پلس 2 ور 3 ای نو په انټي اپ پي ماینس 2 ای ډیوایډ بای 3 یعنی اقا چارج with negative sign دې خبر بیا اورئ anti quark carries an equal and opposite charge to its corresponding quark next پروټان د چا نه جوړ دی پروټان چونکې بریان فیملی ده د دریو کوارکس نه جوړیږي هغه دی یو یو ډي د یو یو ډي مطلب دوه اپ او یو ډاون او که څوک کوئی نیوټران د چا نه جوړ دی نو یو ډي ډي یو اپ او دوه ډاون او که زه دا ثابتول غواړم تا ته چې سر ته موږ خو ویلو چې په پروټان باندې چارج دی پلس ای او په نیوټرانو باندې چارج نشته نو هغې ته غوږ کیدی که زه ووایم چې یو یو ډي نو یو یو ډي مطلب دا شو دوه اپ او یو ډاون نو چې دوه اپ شو نو پلس 2 اوور 3 ای پلس 2 اوور 3 ای ماینس 1 اوور 3 ای 3 به LCM شي نو پلس 2 ای پلس 2 ای ماینس ای پلس 2 ای پلس 2 ای ماینس ای دینه به سره شي پلس 3 ای ډیوایډ بای 3 کینسل نو پلس ای پی چارج راغی دغه شانتي که تاسو وایئ نیوټران یو ډي ډي یو اپ نو چې زه یو اپ نو د یو اپ دپاره د مقصد دا شو پلس 2 اوور 3 ای دوه ډاون ماینس 1 اوور 3 ای ماینس 1 اوور 3 ای 3 به شي LCM نو پلس 2 ای ماینس ای ماینس ای نو پلس 2 ای او ماینس 2 ای 0 0 ډیوایډ بای سمثینګ 0 اوور آل نیوټرل په د باندې څه قسم چارج نشته نو چې موږ ته پته وي پروټان جوړ دی د درې کوارکس نه خو څنګه یو یو ډي دوه اپ یو ډاون او نیوټران زموږ سره جوړ دی یو ډي ډي دا یو ډي ډي نو یو اپ او دوه ډاون د یو نه به چارج راځي پلس ای او د بل نه به چارج راځي زیرو دا خبره هم یاد ساتئ زه په نیکسټ لیکچر کې لږ په ډیټیل ایکسپلین کوم په کلر چارج کې چې د کوارک په خپله ویلیو په فریکشن کې ده فریکشن دی ته وایي 2 چې په 3 ډیوایډ شي نو 0 پوینټ سمثینګ 1 چې په 3 ډیوایډ شي 0 پوینټ سمثینګ خپله ویلیو په فریکشن کې ده د ای سپریکشن ویلیو راکوي خو چې چونکې دی یوازې نه دی چې رایوځای کېږي نو دا به تاسو ثابت کړم دی چې کله رایوځای کېږي نو تاله په ریزلټ کې چې کوم چارج جوړوي هغه به پلس ای ماینس ای به زیرو به لکه هغه په فریکشن کې نه دا یاد ساتئ نو د کوارک په خپله ویلیو په څه کې ده د ای په فریکشن کې خو چې رایوځای کېږي او تاله ریزلټ کې څوک جوړوي نو د هغه ویلیو به په فریکشن کې نه او stop